ټولو ته اسلامي طریقې سره سلام پیش کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لا خو ژوندی یم حوصله لرمه، لا خو ژوندی یم حوصله لرمه، لا خو دښمن سره جګړه لرمه، لا خو ژوندی یم قرباني ورکوم، لا خو ژوندی یم قرباني ورکوم، لا خو فولاد غوندې سینه لرمه. پښتون زلمی یم له چا نه ډارېږم، پښتون زلمی یم له چا نه ډارېږم، ننګ غیرت لرم جذبه لرمه. صابره ځان به پرې قربان کړو خپل وطنه، وطن کې وینه پښتنه لرمه. یقینا زموږ ژوند کې دویم ځل دی چې زه دوګر کې د دومره خلکو مجموعه ګورم. اول چې زه په کالج کې وم او دلته زه راغلی یم د مشرانو ماحول مې لیدلی و، او نن چې زه راغلی یم د خپلو د ځوانانو ماحول ګورم. یقینا د خوشحالي خبره دی، خو خوشحالي موږ ته چې چا نه دي راکړي، خوشحالي چې د موږ مشر ته چا نه دي ورکړي، خوشحالي چې د مو ځوان ته چا نه دي ورکړي، خوشحالي چې د مو ماشوم د مو ادې د مو بابو ته چا نه دي ورکړي، خوشحالي ترقي چې چاټي راکې ته نه دي ورکړي. هغه د ویلو ځوان او مشر نه دی، ماته نه چې د کومو سهریاتو ضرورت دی، هغه نحنو د ما لیډر خبر دی، او نه نور د ما سنټر ای پي صاحب. بدقسمتي دا دی چې کوم شي سره معاشره ترقي کوي، چې کوم شي سره ترقي معیاري خوشحالېږي، کوم سره زما نسل د روانې زمانې سره کار کوي. بدقسمتي دی چې زه غاړانګې وینم، بدقسمتي دی چې نن د ما سکول نور دی، بدقسمتي دی چې نن د ما کلیج نه جوړېږي، بدقسمتي دی چې ما هسپتال د ما بیل شورانګه پرته دی. ځوانه هر سړی د دې خبرې جوګه شه، هر مشر د دې خبرې جوګه شه، تر څو چې تا د خپل حق لپاره، تر څو چې تا خپل سکول د بچي مستقبل لپاره، تر څو ملا، تر څو ملکه، تر څو ځوانه چې د خپل وطن د خاورې لپاره پخپله ته د قرباني، پخپله ته د قرباني ځان جوړه کړې، پخپله ته قرباني ته ځان تیار نه کړې. پېښور والا، اسلام آباد والا د تا ترقي ته فکرمند نه دي. نن د بدقسمتي خبره دی چې د مومن کې سنټر ای پي نشته دی، بدقسمتي خبره دی چې د ما پي کریم رایجان صاحب مومن کې نشته دی. زه خو دومره وخت نشم لرلی چې د بهر چاپېستي کالو پروګرامونه کوم. زما پي زما ای پي د په دې لارې ځي د هغه د سرټیکالې پروګرام کوم بیا راشي. زما MNA یا زما پي کله تللی شي نو ما لپاره، زما د بچي لپاره د هغه راپار فرض دی. نن چې د مو په منځ کې یو ځوان، یو د آرمي، یو ځوان یو کېناستی شي، زما MNA، زما پي، زما پرټیکل کېناستل هم نشي. یقین ولره چې د تا مسایلو نه اکرام الاحجار صاحب نه دي خبر، یقین ولره چې د تا مسایلو نه سنټر ای پي نه دي خبر، یقین ولره چې زما سنټر ای پي ته دا پرده هم نشته چې دوګر په کومې طرف پروت دی. که دا په ټول علي شیرزي، مسعودي، څمکني دا علاقه د مثالو یو ګډ دی. ایجوکین صاحبان د ما لوبې راولې دي، هیلث سره د ما لوبې راولې دي، ایمان نسل سره لوبې راولې دي، ایمان یوت سره لوبې راولې دي، ایمان ملا سره لوبې راولې دي. پښتني ولا چوک نشته، ګمان نه لرم چې نه دغه ځوانانو نه به یو کپټن جوړ شي، ګمان نه لرم چې دغې مجموعې نه به ماته ډاکټر راوځي. وجه دا دی آیا د سبا نشم لیدلی، آیا زما غریب بچی
تمہارے غریب بچے اولاد تصرفات بیاری حق نہ لری حق لری خطر واسطے خودیوان واسطے دعا لگ جائے کوتا لگ جائے مجتمعی خبر جو پیاخی تھی دائی پیے داپی اتراتا گردن پازو نشے پیا والی تل خبری جنیسا دلوازانی جنیسا دار سننا دار خداینا دار روبنا تاجروائی بچاہت دی مشروع سرمان نکالی کردی مشروع مشروع قربانی کردی مشروع نن سرمائی نکا بکندرو تو بدارا دے نن تمام مسافر تا یہاں تک موبائل پریگا 3G 4G پریگا اگر تاثیر دختر خاندان خیر و حال خبروان مکاہم نشتارے کسی لین وقت چھوٹے سی کرا رہا ہے تو حالا خارج کیوں مسوزی آوارا تمکنی آلی شیرزی آوارا واغدا کل رغلده واغدا تسالی رغلده دیر موانی دلو دیر مواسمیانو ہر ساری دماغ کالج دماغ سکولنگ دوانی کی کردار دوکرو دماغ مرشید ببیتی نامور بیتاری بچراوانی کی کردار دوکرو کچھو دو سکول جوانی کے دو بچوں کو تعلیم ورکوانی کے اتار روانی یو دوانتا دنوب میدان جوانی کے ہچو کوشش ونکو ننان فیصلہ کن وقت ہے سمال دوبارہ بلخان کو دوبارہ اخبار بچیر دوبارہ اخبار آوازستان پیش دوبارہ اخبار بارہ تبدیل شروع کو اخبار بارہ دہر کوار شروع کو دائرہ کا دمازے ایسی پاکستانی میرا فرض بنتا ہے کہ ملک کی خاطر جو بھی عناصر ملک کی خاطر جو بھی قربانی آئی ہے میری دادا نے دی ہے میری بابا نے دی ہے اور میری جانا تو ضروری بات ہے سر کیپٹن صاحب ہم اپنے لوگوں کو اپنے وطن کو اپنا لباس سمجھتے ہیں ہم اپنے ملک کو اپنا لباس سمجھتے ہیں جس تن پر لباس ہو وہ تن بے غیرتی بے عزتی بے قدری کا سبب بنتا ہے لیکن افسوس کہ آج تک ہماری قربانی کو کسی نے قربانی کا اور کسی نے ہماری قربانی کو ہمیشہ کے لیے نظر انداز رکھا ہے کوئی سوچتا نہیں ہے ہم قبائل ہے ہم تعلیم ہے ہم جاہل ہے لیکن قوم کے ساتھ ملک کے ساتھ وفادار ہے اور وفادار رہیں گے اور اس سلسلے میں دوبارہ اپنی ایڈمنسٹریشن کو دعوت پھر دینا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ ہمیشہ کیجیے ہمیں اور ہمارے نوجوانوں اور مشران کو جو والے دکھاتے ہو جو سوچ اور جو فکر دفتر میں دکھاتے ہو آپ لوگوں کا فرض ہے کہ آپ ادھر آئے ہمارے مسئلے لے کے ہمارے مسئلے سنیے اگر ہر سکتے ہیں ٹھیک ہم نہیں کر سکتے تو مسئلہ رپورٹ کر سکتے ہو تھینک یو سو مچ تیرا منانا خوشحال